من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاه وانها لكبيره الا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم وأنهم إليه راجعون سورة بقرة أولا سيبارا آية نمبر شوالي يعني چلور چلو د يهودو د مليانو دا طریقه وا جهغوي به خلق او تا د نکه امر کول او پخپل به نیکی نه کوله د ناره نو پدرس کې منګ پدې خبره ډېر دلایل ویلې دي تاسو به کورونو کې اورېدل وی چې العبره لعموم اللفظ لا لخصوص السبب د قران الفاظ چې دي د لرا اعتبار د شاني نزول لرا اعتبار نشته په دې خبره بتا سدا سي پوېګې چې د قران الفاظ کې د کمې خبرې ذکر را غلېوي یا مزمت بیانوي یا ای خګړه بیانوی نو دا غېدا معنا نه د چکنی يهودا دا کار کول نو هغه خلق نو او زمنګ زمانه کې کاه غا کار څوک کینو دا به خلق وی بلکې د قران الفاظ به عام غنو کنن زمانه کې هم څوک هغه عادتونه کوي چې کم د يهودو عادتونه وو د مشرکینه مکاعده تونه قران کریم یې مزمت کړه ده نو د قران الفاظ په تر اخیری وخته پورې عام ګڼل شي هر څوک چې دا کار کوي هغه بناراووی لکه قران ویلی دی ولا تقرب الزنا نو زائر خبر ادا چې د قران د آیات خو به یو خاص پس منظر په شینظر نازل شوی وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې با دا سې وا واقعې په خشوی وی چاغي کې با آیت راغلې وی چې ولات قرب الزنا تاسو زنا ته منځد کېږي او ځدی آیت د زنا دا معنی نه ده چې کني دا آیت د غیب مبارک نازل دې نو کومګه زمانه کې څوک دا کار کوي هغه به ثواب ګټي نه بلکې زنا په هغه وخت کې هم حرام وا او وس هم حرام ده دمنځق ازا کوله هغه وخت کی هم ناروا او وس هم ناروا دي قتل هغوی ته هم ناروا او منګته هم ناروا دي دروغه غو وخت کی ناروا او وس هم ناروا, ناروا دي کینہ بغض حسد دا په هغه زمانہ کی هغوی ته حرام او منګته هم حرام, حرام دي نو دی یهودو طریقه دا و د دا مليانو چې غیبا د نیکه حکم ورکول او خپل به په عمل نکاو مفسرین لیکلي چې کم مليانو دا غوي چې کم رشتہ داران مسلمان شيو نو دا مسلمانو رشتہ دارانو به نه پټه پښتنه وکړه او توبوي چې پیر صاحب مولانا صاحب د محمد صلی الله علیه و سلم پر برکې څه واي د دې چې دا کمی خبرې کوي د رښتیاوي د نه بده او د دغه دا پروګرام حق ده نو mula بغیر چا پیر وطن ولید چې په یبه شو چې څوک نشتا او خبره خوفیا کیږي نو د خپل رشتہ دار ته وایي چې محمد بالکل رښتینه پیغمبر دی وایي منه ګوره د دې وایي وا خبره ټیک ده دا د الله رشتینه نبی ده زمنګا کتاب تورات کې هم د ذکر راغله او د صفات بیان دي دی دا ډېر برجیزه او د وڅته دراجه پیغمبر ده خبردار انکار ته نه و نه کوي نو هغه ورته مولانه سپ ست کور وران دي ته ولی نه مانی او ته وي بچی واست پرې ده کنه ما پرېد کنه خو بس ما تا تا ویو ګوره دا خبره ځان سره ټینګ او ساته چاته نو وای ته ولې نه منی نو ده غويده نه منلو وجداوا چې د مليانو ډې رغټه سلسله وا خلقو بورتا شکرانې راوړلې خیراتونه به راوړل د خلکو معاملې با دوی فیصله کولې دخلکو خزبته نه پرد نه وا د مون په باندې څکرانو په بهانه به زنانا لیدې او زنانا دا غوي سره به ګپونه خبره اتره کول او زنانه خو بیا د عقیدت په میدان کې ډېری کمقلیږي اغا سر مال هرڅ ور کوي سرسپین هیڅ شیم نه غړی نو اغوی به چې منګه کچره دا پیغمبر و منو نو موږ بیا نه دا مالونه غټلې شو نه دا سر او سپین مونږ ته بیا څوک راوړي زکه چې بیا خو به مونږ خزو تويو چې پرداو کې مونږ سره موینه بیا به مونږ ورته ویو چې دا شکرانه او دا زکاتونه او دا سرسای غریبانا نو لور کې بیا خو مونږ نه ملاويږي دا خلک چې مونږ تظمکه راکې دا خلک چې مونږ سره ډېر زیات عقیدت ساتي دا ټول عقیدت خو بیا خلک محمد رسول الله سره ساتي نو هغي د خپل نوم او د خپل دبدبه او د روب د ختمې دوه د يرې نبی پیغمبر علي سلام نه منلو نو الله په دې ايتي کریمه کې د هغوې مزمت بیانې اتامرون الناس ايه حکم کوي تاسو خلقو تام حکم نه مراد بیان یعنی تاسو خلقو له بیان کوي بلبر پنیک کవలو سلام وتنسونان فسکم او هر وځانو نخپل ځان موهر د خپل عمل نکوي خلق تدنیک امر کوي خپل نه منی حدیث مبارک کی راضی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تمنسوب روایت ته وہی چې پیغمبر علی سلام فرمایي اورځه قیامت باندې چې کله د جنت او د جهنم فیصله وشي باز خلک به با جنتونو تلاړ شي هاQtGui به جنت نه سر راخاره کی ووبې ګوري مولانا صاحب الله دې منغو ساتي پیر صاحب بادشاہ صاحب شیخ صاحب مفتی صاحب استاد صاحب دا جهنم کی غوپی خري دا شاگرد به ورته بر نه आवाज کی ورته وي با شيخ صاحب ته څنګه جهنم ته تلي مفتي صاحب ته څنګه جهنم ته تلي باچا صاحب او پیر صاحب ته څنګه جهنم کی استاد مسالود برکت خو منګ جنت راغلو تا به منګ ته مسالي خودلي منګه هغوي باندي عمل کولو تا به مونږ ته وې چې شرک مکوې مونږه د شرک نه ځان بچ کو تا به وې چې د روغ موای مونږه د روغ نه ځان بچ کو تا به وې چې د رسول الله اتبع کوې مونږه د رسول الله اتبع وکړه تا به چې مونږ ته کومې مسئلے بیانولي هغه مسلو په برکت مونږ نن جنت تراغلیو د ته ول جهنم کې هغه به ورتوي چې بس حلاکت او تبائی دا ما بتا صلی مسلیک ولی خو خپل <سؤال> می نه مانلې زما اور باندي عمل <سؤال> نو ما صرف د دنیا د پاره دا دین بیانولو مقصد مرضای الہی <سؤال> نوا بلکه صرف مو پدې باندي خلق ځان تر اڑاولو نن تقریبا د زرګونو مليانو دغه خیالات <سؤال> <سؤال> دی او دغه راويشه ده او خو خلقم پاکستان خورېرکم وقليل من عبادي الشكور ټولنا زیات شک په دیندار سړی کې اsene چلو بادای د دین غړول وی او دین پکې نه وی د مولاتو بود پیره او د تاویز غره په نام باندې خلق ډیر د خلقو اقې دوه باندي ډاکي واچولې او د خلقو په عزتونو ډاکي واچولې ډیر خلک بیکار کړ قرآن سترګي خلقو تور کړی قران خلق لا ہے نک اور چي قران خلق خو خيار اي قران كريم لار خاي رنا راوي کمي زنانا چی قران اوري دلوي دي زنانا بچرت عزت خراب نشي دا زنانا بچره مشرک نشي دا سړے بچري مخلوق کي الٰهو نمني او د بچره ګنا تا مادن کي چوک پچالو نوولو د ټیک دې ګنا ده انسان نه کیږي کوچې کمچا قران وې له ده هغه ګنا او چېچا قران نه دی ویلې ده هغه په ګنا کې ډېر فرق ډېر لوی فرق به اتامرون الناس ايا حکم کوي تاسو خلقو تابل بر په نیکه کولو سلام وتنسونا انفسكم او هراوې ځانو نه خپل یا نتا څو خپل عمل ور باندې نه کوي وانتم تتلون الكتاب او حال دا د چتا سلو له کتاب ټول ورځ تلاوتونه کوي نو چا چې قران نه دی ویلې هغه ته هم دا یو قسم په غور ده چې اے مسلمانا تدا څنګه سړې تدا څنګه مسلمانې ټول اورز قران مجید لولې ټول اورز د قران کریم متعلقه تلاوتونه کوي او ټول اورز بیانونه کوي او بیاه معاملات ور باندې نه کوي نو تل سونه انفسکم او هر وتا سجن نخپل وانتم تتلون الكتاب او حال دا چې لوله تاسو کتاب افلاتا تقلون الله فرمایي اي عقلنا تاسو کار نه خله افلاتا تقلون اي عقل نه لره تاسو یو خبر دا چې الله فرمایي تاسو ټول اورز کتاب لوله مليان او تخصصن وای عوام تم وای ولي عوام قران اډوي راډوي خو پدين پويي چې قران کې مال د تشینه من راغلي دا زید د تشینه معنا کړي ما ماته دروغونه ویلې چې موايا پته خو نه لګي کنه بس تلاوت ته کوي موليانو تعالی تا فرمای تاسو کتاب لوله او عمل په نه کوي نو یو خدا چې څو قران مني او لوی عمل ور باندې نه کوي نو دا ډېر لوی خطرناک دی بلا خبر افلاتا قتلون ایا عقل نه لره تاسو مولیان و دین کې عقل نه چلےږي قران و يا فلاتقلون ايا عقل نه لره تاسو نشي دین کې عقل نه چلےږي بیا الله ولي وي چا فلاتقلون ځانو نه پوي کې پدي باندې mula جمهور امت پسروانده mula د mula په دین باندې ایمان راوړې يرپلاني شيخ لیکلي لی دی ښا پلاني بزرګ لیکلي لی دی منګا د هیڅ بزرګان او بندگان نیو منګا د لا بندگان یو افلاتا قلون درب خبره دا د خبر د مليانو د خبره نه چتا دا د پیغمبرانو د خبره نه مو چتا خبره دا, دا لویا خبره خبر افلاتا قلون ایاقل نو لیکار ناخله ماندا دا, دا چه دین چې د ادا ټول د عقل مطابق د فطرت سلیما هاغه عقل سه دي اسلام برابر وي فطرتي سليمه وي ماديات خراب كدني يو سړي چكلا دا انگری سبق نو وای نو داغه ذهن بیا گډ وډ وي داغه عقل بیا کله کلت ډیروالي ته حق وای او بل دا چې عقل صرف دا الله پزات او بازي صفاتو کې نه چاليږي لکه مثال يو سړي وي چې الله لم يلد ولم يولد الله قديم ده الله نہ چا نہ پیدا ده نہ د نو څوک پیدا وي کله نه ده بس داد ازل نه ده ابد پوره ده کله پوری به وي دا به ابد پوری نه ابتداشت نه انتهاشت اوس دی خبره کیه اکل نه چليږي داد توحيد بازهغه خبره کم خبره چې د عقل نه اوچتي ازان له خبره دي نور ټول دین د عقل مطابق ده قران بقیدا عقلی دلائل قران کیرا لگی ولی رالیگی اللہ زکه چې ذ عقل مطابق د کنا انسان ته وی چې تالا باران څوک وروي تا باندې مر څوک راخې جوي انسان ته وی چې تالا ځان چادر کړه ته چا پیدا کړه نو انسان وی چې ز الله پیدا کړه ام کنه زما آسمانو نو هم الله پیدا کړی نبی الله فرمای عقل نہ کار واخل چې چا پیدا کړه څوک رزق در کوي خواغته عبادت وکنه دا د عقل مطابق خبره ده دا بڅنګي چ احسان ما سره الله کوي سجده ز بابات لګو احسان الله کوي په خدای باندې د زمکه لا لامنم دا خود بي وقوف خلقو کار دي افلاتا تقلون اد عقل نہ نا کار نه خل يهود بووي منګي ایمان ز کن شوراوه مولانو يرجي زمنګټوله سلسله بیا ختميږي مال خلق وي چې بادشاہ سي مال خلک کوئی چی پیر صاحب ما ته خلک کوئی چی مقتدا صاحب مفتی صاحب الی جی مالا دعا اوکا الی جی زما کور کې افتتاه نا ورا و د جی را شت شاول تعالی لا سلو ب دروازه واغا غوڅ کی په خواه خلق خدا سی کول راشا زمنګ د کور افتتاه ګډ مولال کړي دا نوم مخربی گی جی جا هو جلال مخربی گی منګادا مال او دا پیسې او دا جاو جلال نشو پرخ ہے الله فرمای د دې د پاراز نو دا دا پارا صبر ته قائم واستعينوا بالصبر والصلاه کچریت دا جاو جلال نه دې تکبر او غرور نه وته نشي توي چې زمانہ مخربيږي زما سلسله خرابيږي زوب بغیر د شکرانو څنګه گزارکم دا مال او دولت چې رازي دا زه څنګه پر خوده شم دینه میزړه صبرېږي دا خپل خزه او دا خپل خولي سړی مال رازي او زماب خو کې لغړېږي دا وړر خند کوي دا زه نشم پر خوده له او دا خلق مال سره سپین را وړي دا نشم پر خوده عربونه برار رواني murid وب پیر ته ټلیفون وکي اعلی نہ اعلی توفه مال را وړي نو زه دا توفه څنګه پرېږدم الله فرمایو واستعینو او مدد حاصل کئ بسبر پر صبر کو ول سرا وصالات پ مونز کو ول سرا تاسو صبر وکئ الله تاسو صبر شئ دی خبر نا ځان واړه و نارا واو نا صبر وکئ وصالات او منز سرا تاسو صبر الله نو غواړې د انسان د ستورو کله چې انسان یو طرف ته متوجی کلچه انسان یو طرف ته متوجي نو هغه هغه شي نه د هغه توجه عمره نا وړي چې تر څو پورې بل توجه نوي کړي خالی چې ناستوي نو خالی ناستہ باندي ستاسو توجه نه بدليږي نو تبع توجه الا بدله شکل ته توجه الله طرف ته واړوي رب العالمین طرف ته توجه واړوي نو چیکلا یو طرف ته دی توجه شی زائر خبر ا دا دانو بیا بدیدا نورو خبرو نه توجه واوړی نو توجه الله تر واړو مانځکه ودریګه مانځه باندې تا سره غم در سره و د مال او د پیسو مینا در سره دا بخیلی شو می تا سره د خواحشاتو مینا در سره دروغ د مجلسونو او د ګډوډو مانځه باندې ودریګه الله رايات خود به خود بل طرف نه توجه واوړي واستعینو بالصبر والصلاه مدد حاصل کې په صبر او په منځ باندې واه انها لکبيره دا خصلت هم آسان نه دیار دا خصلت څنګه ځان کې پیدا کو چمنګ صبر وکوم منځ باندې ودري ګو دا ټول خبرې هېري کو دا صبر سرا او دا مانځ سره مدد حاصلولو خصلت همڅ آسان خبر نه دا الله فرمای او انھا لکبیرتون او یقینا دا کارخا مخا ګران دے الال خاشین مگر پوه اجزه کوونکو باند نه نه ګران عاجزی ستوی عاجزی وی لکی گی ها سکون تا کم سکون چی دا الله دلوی او د خپل ځان د تزلل او د کمزورې نه پیدا کیږي کلچیو بدن کلچیو مازغه په دې خبره باندي خپل سوچ مرکوز کی خپل سوچ ور باندېو کی جسد کم ذات مخه تا ولاړ مغه ډیر لوې دے خزینه خواو نباډشانا دیوانونو پریاونو نتا وځونو نامینو ناهباتونو نمالونو نپیسونا زمکه ناسمانونو نا غرونو نان مرناس پګمینا هرڅ نه لوي دي الله اکبر دا ارت شي نه لوي دي کله دي چې د رب لوی ذہن کرا واستا او بیا د خپل عاجزي او تزلل را واست چې زه ډیر کمزورم د امتیاز او اساس کینه پیدایما او چې کلمې معمولی غونه کار خراب شي طبیعت میں خراب شي بیا هم زنه شمټینګېدله ای وی طبیعت هم نشمټینګېدله اچانک سر چکر را شی ودرے ده نشي وینا درن روان شي ټول حالت دي گډوډ شي سترګو نظر دي گډوډ شي وغيره وغيره نو چې خپل عاجزي او تزلل او کمزوري ذهن کې راولې د لالوي ذهن کې راولې د سره يو سکون سړی ته حاصليږي ته خوشو وي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو الکلي د نوجوان اغه دا سيناستو سره داسې کوکړیو اوسم بازي خلک چې مونځونه کوي نو داسې کوډ په ولاړی داس دی وې اجازه عاجزي کوم عمر فاروق رضی الله تعالی انوراغه ورتوي چې نهخ کینا عاجزي د زړه سپت سر دی ولې کوکړې په سر ک غو لو باندې او په ځان ک غو لو باندې خشوع خوز ناراضي وازې خلک کوئی پلنیک ټوپک اگا دا او پلنیدا او پلنیدا ننه دا ظاهر لباس ته خوشونه وای عاجیزړه کېدا کتا ټوپه نی وی ولې و چې زړه کې د فرعون ناس وی نو اصل شې زړه نو خوشو د سر ک غولو تنوای خوشو د ستر گو پټو ولو تنوای خوشو کغو ودری دلو تنوای خوشو چرې دملا کا غولو تنوای بلکه خشوع زڑکی او صفت دا الله لوینا او خپل کمزورینا پیدا کیږي الله فرمایي چې کله کمسړې خشول لري عاجزی لري نو هغه د صبر او منځباند مدد حاصلول ګرانه ني يردا خشوبه څنګه حاصليږي دا, دا خاشعين څوک دی الله فرمایي الذين حقا ساندي يظنون چې دو یقین کوي انهم ملعق ربهم رب یقینا دوی مخامخ کی دون کی دی در بخل سرا وانهم الیه راجعون او یقینن دوی خاص هغه تورگزیدون کی کله چ سړی کی دا صفتی د ددا یقین وی چې زرب زر سره مې لاوی گما مان بد یو یو خبرې پختنه کید زری زری معلومات پر نکی دا الله ملاقات یقین وی او دائم یقین وی چې زاغت ورگزیدون کایما او حق زے کی ببل مالک او مختار نه یی عارضی تور باندې بم څوک نه یی اغه زے کی بس صرف طلا د میزانوی او حاکم بس صرف رب العالمینوی انبیاء بهم خبرین شیکول اذا الله د مرزنه بغیر شفاعت بم څوک د الله د اجازه ته بغیر نشی غوخته او څوک چې شفاعت غواړي غلب لکره کینچ کړی وی چې کم سڑی کی ایمانوی مشرک وی داغه شفاعت چونه غواړي ګورا خبردار نو کم خلق چې دا یقین لري چې ځال لاله ورتل لو والا يم زم ما دا ژوند ختم دلو والا ده دا تیز خل او دا جب به مې ودریږي او دا تیز ستر کې به کار نکړي او دا طاقت کې لسنو په خې به مې ودریږي او دا یاران او دوستان به مې ټول پریګ دي او دا خذو به چې بم رانه جدا شي بلکې دوی به خلق او توای قبر ولاو کنه قبر تیار ده او کنه ده تیار یره جی تیار ده بس جی وړای زر په خاورې واړوي یره جی بدنې پړسيږي اسنه چی بو يوکي الذين يظنون انهم لاقوا ربهم دا حق څنګه دي چی یقین کوي انهم لاقوا ربهم چی یقینن دوی مخمخ کې دن کې دی رب خپل سرا وانهم الیه راجعون او یقینن دوی خاص حق تور ګرځي دن کې بس لفظي ترجمه ګوره دوپاره واقيموا الصلاه او پابندي کوه دمانځ او اتو زکات او ور کوه زکات ور کووما الراکعين او رکوع کوه سره د رکوع كونコナ اتامرون الناس ايا حکم کوه تاسو خلقتا بالبر پنکه باندې وتنسونا او هره و انفسكم جنن خپل یعنی خپل عمل نه کوه وأنتم تتلون الكتاب أو هالداشي تاسول و كتاب أفلا تعقلون أي عقل نلا واستعينوا مددها سلك بالصبر بالصبر كاولو سرا والصلاة بالمونس كاولو سرا و لكبيرة أو يقينا دقار خامخا إلا على الخاشعين مگر پا اجزه کو ان کو باندھنے دے غران الذين عاجز ولا حقا كاندي يظنون تي يقين کوي انهم لاقوا ربهم چ يقينند مخامخ کی دن کی دیر بخل سرا وانهم الیه راجعون او يقينند خاص حق تورگزی دن کی لفظی ترجمہ بیا گور درکو سرنا या बनी इसराइल ए अवला दूब उजकुरू ने मती याद के पक्र कवलसरा ने मत जमा अल्लती हे मत अनाम तोम चे इनामाम कड़े दे मा पता सुबाँदी व औफू जमा और जमां ऊफ़ बिहद कुम बकमज़ल कमज़ लासो و ايايا ای فرحبون او خاص ما نه راو كه په کا ممنو سره وا امنو ایمان راوړې به ما په کتاب انزل تو چ نازل کړه د ما مصدقن تصديق کوونکې لمادهغه کتابونو ما کوم چې تاسو سره دي ولا تکونو او مخېګه ول کافر به او انکار کوونکې ان د دینا ولا تشتروا ما خله بي اياتي فياتنوا زمابنده سمنن قليلا دنيا لگا قیمت لگ و ايايا ای فتقون او خاص معنی وريگه ولا تلبسوا الحق او مغڑ وڈوے حق لرا بالباطل دباطل سرا وتكتموا الحق او مپټوے حق لرا وانتم تعلمون او حال دا چيتا سخه پويګ واقعي مسلات او پابندي کوي د مانز او اتو زکات او کوي زکات ور کوي او رکوع کوي مع راكين در رکوع كون كون سره در رکوع كون كونم ات امرون الناس ايا حکم کوي خلقتا بالبر پن کي کولو وتنثون انفسكم او هرا و جان نخپل व अन तुम ततलू नल किताबा और हाल दाद चिल्वल तासु किताब अफलाताू नया अकल नल रे ताीन व मदद हासिल के बेसातिप मुंसक वो सरा व इन्ना कबीर तक कार मखा ग्रांल ख़ाशीन मगर पा जे के उनको बाँधे न दे गरान اجزی که اونکی الذین هاغه کا ساندی یظنون یقین کوي انهم ملاقاتو ربهم یقینن دوی مخامخ کی دون کی دید رب خپل سرا وانهم الیه راجعو گرزی دون کی واخر داوانن الحمدلله رب العالمین یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب رب چ سوکرا غلی دی قدمونه نه کتلو کی واچا یا الله څوک چې د نیٹ پسترګ باندې وینی او ری رب دنیا او اخرت خیر تک یا الله طول لدونکو اور دونکو ته قرآن او سنت باندې عمل نصیب یا الله دا قرآنی کریم زمنګ د ټول ملګرو زړونو ته كوسک یا الله دا ټول کائنات کې د دې قرآنی کریم تابعدار جوړ کا یا الله زمنګ په ملکي قانون د قرآن او د سنت راواله یا الله که چېرکو نو کې اختلافات وي د خپل کلام په برکت باندې مین محبت پیدا ک یا الله که د چاکورونو کی مشکلات په خپل فضل او کرم سره مشکلات لره کا یا الله د چاکورونو کی جگړی وی اتفاق او اتحاد راولا سو غریبانان وی کار د حلال او نصیب کا اللهم ربنا اتنا فی الدنيا حسناتا وفي الاخره حسناتا